اغزن تار غزون کو پاکستانی پوځیانو باندې خونړی برید شوې ده. افغان ځواکونو تازه میړانه دښمن یې څنګه په ګوندو کړو څومره وجلی جزئیات په دغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، ستوري مشي واخ مو په خیر. تیرو څلور ساعتونو کې د افغان ځواکونو په دوه ولایتونو کندهار او هرات کې یو ډیرش طالبان وجلی، یو لس نور یې ټپیان کړی دي. له ملي دفاع وزارت څخه په خبرشې خبر پاڼه کې راغلی چې افغان ځواکونو تیر ورځ د کندهار په پنځوي ورغنداب ولسوالیو کې عملیات ترسره کړي چې په پایله کې نونس طالبان وژلي او درې نور یې ټپیان کړي دي. په ورته مهال له سرچینې څخه په یوه بله خبر پاڼه کې راغلي چې افغان ځواکونو د هرات شینډنډ ولسوالۍ کې د طالبانو پر سیمو عملیات ترسره کړي چې دولس تنه یې وژلي او اته تنه یې نور ټپیان کړي دي. ملي دفاع وزارت وایي چې په دې عملیاتو کې افغان ځواکونو ته کوم زیان نه دی اوښتی، خو د طالبانو ګڼ شمېر وسلې او مهمات یې له منځه وړي دي. بل خوا اغزن تار غځوونکو پاکستاني پوځیانو باندې خونړی برید شوی دی. بلوچستان پنجګور د ختیځ او لویدیځ بلوچستان ترمنځ چې د پاکستان او ایران لخوا استعمار شوی پاکستاني پوځیانو د پنجګور ولسوالۍ په ساحه کې د اغزن تار غځولو چارې په چټکۍ سره روانې کړي دي چې د ختیځ او لویدیځ بلوچستان بلوچ ملت تقسیم کړي. خو بلوچان د پاکستان د دولت د یاد اقدام مخالف دي او په پرله پسې توګه د پاکستاني پوځ د اغزن تار غځولو ټیم تر بریدونو لاندې نیولی چې نن ورځ د پنجګور ولسوالۍ په شمسر ساحه کې د نامعلومو وسلوالو لخوا د پاکستان د پوځ د اغزن تار غځولو ټیم باندې خونړی برید شوی چې د پاکستان پوځ ته یې درانه تلفات اړولي. تر اوسه د یاد برید مسؤلیت کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی. د محل اوسیدونکو سیهون نیوز ته ویلي چې دوی به کله هم د پاکستان او ایران دولت ته تسلیم نشي.